وقار کی الیکشن شوی دی او پرویز خټک خپل د کور سیټ په مسلم لیگ والا باندې په باری اکثریت په تقریبا 45 لیډ باندې خپل کور سیټ بیللې دی. هم د دغه خوف تی دیتا که مونږ خو کار کړ د دشتن او که مونږ الیکشن وکړو بلدیاتی نو نورې پاټې به کلین سویپ وکړي او زمونږ به د پی ټی آی کوسلر رنگرانی شي. د دغه ډر د وجې دوی حکومت ختم شو او هغه ناقې چې کوم دي هغه دغه شان پاتې شولې هغه اوبو سکوړونو ته بهیږي د پیپل په خوړ کې بهیږي. د اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو کتن کو د سیاسی وادو پروگرام کې زموږ سره ناس شوکت علی صاحب د تحصیلی کاټلنګ د غونډو چوک نامونږ استاد سره استاد په خدمت کې حاضر یو. او دا آغا شوکت علی صاحب دی چې د عوامی نیشنل پارټۍ د باچا خان بابا د قافلې ډیر سخت ملګری دی. د دوسرے اوسو خبرې کول غواړو، تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شوکت علی صاحب، دا راته و چې تاسو څونه وخت په دې سیاسي دا کې وشو پارټو کې؟ یاره اول خو زه د ټول مخکې ستاسو د خیبر د پښتونخوا چینل شکریہ ادا کوم چې تاسو بار بار موږ له مکرا کوي او د خپل خیالاتو اظهار ستاسو په ذریعہ موږ خپل کتونکو ته رسو. ستاسو ډیره مننه. زمونږ خو تقریبا یرز د 15-16 کالو ما چې ما د سیاست کې دلچسپي اغستل شروع کړی دی. یو شوق مې دی او خوښ مې دی چې یاره زه په دې کې خپلې حالې ځلې کوم او منډې تړې وم. دا زما یو شوق دی. شوکت صاحب، درد ہو جی نہ مکھ تاسو بنور پاٹو کنه تاسو وخت سر نه د باچا خان بابا په کاپی لري سر ملګرتیا کړی دا. یرا دین هم مخ کې مونږ مسلم لیگ کې ولکاول خو یو پارٹی مسلم لیگ کنه او تقریبا بابا د باچا خان بابا سر تقریبا زمونږ ډیر وخت شد چې د باچا خان بابا قافله کې شامل شیو او دا غد نظریه مرګریو او دا زمونږ د صوبې پارٹی دا او زمونږ د پښتنو आवाज اوچتی. نو په دې وجه مونږ د دوی د نظریاتو نه متاثر او په دې وجه په دې قافله کې مونږ شرکت کړی. شوکت صاحب، دا راته ووایئ چې لکه نن سبا چې دا کوم پروګرامونه شمولیتي پروګرامونه شروع دي، نو په دې باندې دا نورې پارټۍ او خاص کر عوامی نیشنل پارټۍ چې کوم دي د دوی شمولیتي پروګرامونه ډېر کم راځي، د دې څه وجه کېدلی شي؟ د دې وجه دا ده چې نن سبا د پی ټی آی حکومت دی په صوبه کې او وفاق کې. نو ځینې موسمي دغه پرندې چې د پوردو کې وي موسمي پرندې لکه د وخت سره چې خلک بدلیږي هغوی له چاله کوسه کړې چاله گلے کړې نو په هغې وجه باندې یا چاله ټرانسفارمر کړې نو په هغې کې که 15 د نور شامل شي نو 40 د پی ټی آی خپلی. مونږ دا ټول چې څونه شمولیتونه شوي دي دې باره کې مونږ ته پته ده که 15 نور پاٹھوں نے کسانی نو شلپ کی دا پی ٹی آئی خپلی اگوئی تا ٹھوپے پا سر کی میڈیا تا مخامخ کی چی یہ ردوی پا پی ٹی آئی کی شامل شو لک حقیقت دا سی نہیں او باقی کار چی دے چا گلے کی جوڑی گی نو خواہ خبر را دا خو زمون دا ٹکس پیسی دی دا سو کاری پاٹے والا غیر دا جے بنا لگی دا کورے نگی زمون دا ٹکس پیسی دی کدا عوام یا کار پیوشی نو خواہ خبر دے چیوشی. شوکت صاحب، دلته څنګه پیلا راتلو استاد دا د میاخان مین د میاخان څنګه او بنیر مین روډ دی مین روډ په دې کې کم چوک دازې دی دا ډیر انتهایی خراب دی. په دې کې خود عوامی نیشنل پارټۍ حکومت هم تیر شوی دی، نن پیدا حکومت هم راغې اخر دا ولې نه جوړیږي؟ د څه وجه یاره دا د نیشنل پارټۍ د حکومت نه پس دغه خراب شوی او نیشنل پارټۍ حکومت کې دا جوړ شو خو بیا په دې باندې په دې دا موټر وای جوړېدله نو دا موټر وای چې جوړې په دې درانه ګاډي ډیر زیات تک راتګو نو دا راغی سره تقریبا د 15-16 کال نه دا خراب شوی دی او د دې حکومت نه مخکې ابل حکومت کې کومو گوخر باچا ایم پی اے خو هغه اپوزیشن کې هغه ته سمې لاو شوی نه دی ځکه چې پن ټول د حکومت د ایم پی اے سره یا د وزیر سره. نو بیا دا 15-16 کال د پی ٹی آئی حکومت وچلی دا او دا راغوی په وجه باندې خراب پروت دی او دا ایف ڈبلیو والے زموږ سره وعده کړو چې دا مونږ کله موټر مکمل خدا به جوړو خو هغه خپل وعده زه ته ونه رسوله او موجوده حکومت ته موږ سو پیری درخواستو کې یاره دا روډ تاسو جوړ کړي خو دا وسه پوره دی 15-16 کال کې پاغه باندې عمل درآمد نه دي شوی. شوکت صاحب، د دې نه مخکې مونږ په دې باندې پروګرامونه کړی دي کدې شي ملګرو کتونکو کتلنګي خو لکه د وسه پوری په دې باندې نه زمونږ ایم پی اے سیب نه ایم این اے سیب د هیڅ قسم په دې باندې ګرځانیونه کدې څه ولې کېدلې شي؟ دا چې چل دی چې ایم پی اے صاحب ملک شوکت صاحب خدا پخپل لیدل دی او سو پیر دل تر خلکو راوست دی دی لیدل دی هغه وی چې یاره زبې وکم یو کال و مخ کې هغه وعده کړو زبې وکم خو اوس وی چې یاره مونږ کو ان قریب به شروع کو بس میډیا والا دی ګوري مونږ به ګوري چې کله کې الله دی کی چې وی کی خو دا اوسه پوره یو نه ایم پی اے نه دی ایم این اے وعده باندې عمل درآمد نه دی شوی.
شوکت سے دار تو زمونگ پا کے پی کی بلدیتی الیکشن چکم را روان دے دا بار بار لیٹ کی گردے سو وجہ شتری دا دے وجہ دا دا پرون پا نوخار کی الیکشن شوی دے او پرویز خطک خپل دا کور سیٹ پا مسلم لیگ والا باندے پا بار یک سریت پا تقریبا سا پا 4500 لیٹ باندے دا خپل کور سیٹ بیلے دے ام دا دا خوف تی دوی تا کمونگ حکار کردے گیشتانا او کمونگ الیکشنو کا بلدیاتی نو نور پاٹے با کلین سویپو کی او زمونگ با دا پی ٹی آئی کونسلر انگرانی شی دا دا ڈر دا وجہ دوی بلدیاتی الیکشن نکے دا پرون چی پس سیالکوٹ کی کم پروگرام شوی دے سیالکوٹ تاگا سانخا یا کسیم سانخا بوتو وی زکا چی دا میں مشکلات ٹیم ناکر دے کنا دی الیکشن پا دوران کی ردی سو وجہ نو دا چکل دوی تخپل ہار پتہ ولے گی چیر مونگا الیکشن بیل نو اول خوی دا الیکشن پر روز باندی دا پولنگ پا ٹیم باندی تقریباً ٹولا حلقہ کے پہر پولنگ اسٹیشن درے درے سلور سلور گھنٹے چکم دے پولنگ اسٹیشن نہ بند کری دی ووٹیں گے نہ دے پریخی چیرا دا دوی زمونگ نہ اونہ گٹھی مخالف ووٹ سیوا دے بیا چکل دا شپے پتہ ہو لگے دا آتا نہ ہم بجے ماسخوتان چیرا دا خو اپوزیشن والا زمونگ نہ پا 8-9000 لیٹ کے روان دی دا خو دوی او گٹھا نو بیا آگوی سا تقریباً 260 حلقی دی دا پولنگ اسٹیشن دی پا دے کے دوی 237 ریزلٹ کے 9000 لیٹ باندے اپوزیشن روانو او دا باقی 13 دا 23 حلقی دا غچ کم دی پولنگ سٹیشن دا دے عملا او دا دے دا الیکشن دا ووٹونو بکسے اگے بکسے پٹی کڑی او اگا عملا چکم دا یرغمال کڑی و دا سارا تو بجو پوری اگا یرغمال کڑی و کلی چھ پک خپل کار ویست نو بے اگا بازیاب کڑا ورے وستلا نو پورا دان لی کڑے دا خو گٹھ لی دینی شیدا غی باوجود شوکت سی ابدار تو جساز خود دون وقت دی سیاسی دا کیو شو خاص کر دا باچا خان بابا دا کاپیلی سرتا سو ملگرتیام کوئی دا دے خاص وجہ د دې خاص وجه دا چې باچا خان بابا فلسفه د پښتنو د پاره ده لکه په ټول ملک یو پارټي د پښتنو د پاره आवाज نو چتی کو چتی هغه لکه باچا خان بابا په دې ارمان باندې مړ شي چې زما صوبې ته خپل نوم میلو شي بیا د ولی خان بابا هغه فلسفه هغه مخکې بوتله له باچا خان بابا فلسفه ولی خان بابا مخکې بوتله چې مونږ ته پښتنو ته خپل پہچان میلو شي لکه زمونږ د صوبې نومو دغه شمالي سرحدي صوبه نو دا خو د یو بارډر نومي دا خو د صوبې نوم نه ک پنجاب دی هغه کې پنجابې پاتې کیږي نو پنجاب وته په بلوچستان کی بلوچے پاتی گئی تو بلوچستان ہوئی پسند کی سندے پاتی کی گئی تو سندے ہوئی زما د صوبے والے دا نم خپل نشتا دا دا اغوی و منشور و دے کے اغوی کامیاب شو بیا 2008-09 کے چے کل حکومت کے رانا امیر خیدر خان راغی اغوی دا زرداری سر دے خدای پاک خو کی اغا او منلا او زمون صوبے لے خپل نمبر کا نمون پختنو لے خپل اکل انچے دا پختنو دا حق خبر راغلی اغوی دا پختنو دا حق آوازو چتی نو پا دے مونگ مرگری وچے بھئی زمون دا حق اس سوک تا پوسن کی بغیر دا دے پاٹھے نا شوکت سے درہ تو ہوئے چی تا اس سا اندازہ شتا چی دا امیر حیدر خان ہوتی حکومت و او بیا پائے پسی دا پرویس خٹک سے بھم حکومت وزیر علاقان دوارا تیر شول نو پدی کی دوی دا کارون پر بارک تا تو سپتا شتا چی را پدی کی سون انیورسٹی حیدر خان جوڑی کری ہوئی یا پدی کی پرویس خٹک سے بس پو انیورسٹی سکولی نا کالا جون انیورسٹی جوڑی کا اسپتال نا دی تا اس معلومات چی دا گان دی ملگور تلو کری دی دم دی نو اگه معلومات دا دی پا پینزا کالا کے دا حیدر خان پا حکومت کے تقریباً س نہ کالجونا او نہ لس یونیورسٹی دا زمون په صوبه کې جوړی شوی دی روډونو خو سشمار نشتا ترقیاتی کارونه نو کرے هر س جماعتونو لا پیسې دا خیدر خان ورکړی دی په ټوله صوبه کې ورکړی دی او بل د تقریبا زمونږ په کاټلنګ کې خاص کر د جینکو کالج نو دوه کالجونه د جینکو رخ کړی دي تقریبا په هر کلی کې های سکول هایر سیکنډری سکول دا اغوی دا کارنامې د 500 کالو او په دغه وجه باندې خلکو بیا اغوی خو خول خو افسوس خبره دار چې پای کې داسې مداخلت راغی چې هغه د خلکو هغه ووټ چاچ په بکسه کې خیدر خان تا چولی او هغه بل چاته لاړ نو په دې وجه اغوی ناکام شو باقی ان شاء الله آئنده الیکشن کې ک دغه مداخلت دا درې امپایر پکې را نغې نه ان شاء الله د نېشنل پارټۍ نه په زموږ په صوبه کې حکومت څوک نشي ګټلې شوکت صاحب درته وویل چې لکه او د خیدر خان د حکومت نه پس اوه کاله غالبا چې لږ بکتی بالکل پی ټی ایو شو په دې کې زموږ غوړم به پرویز خټک صاحب وزیر اعلی او نن سبا د سوات تا وزیر اعلی صاحب دې دوی اصل دې ډیسټریکټ تحصیلي کاټلنګ محمود خان صاحب چې کوم دې د تحصیلي کاټلنګ په دې کې په دې اوه کاله کې دوره شوی در وزیر اعلی صاحب نو پرویز خټک خو په خپل 15 کال کې نو کړی دا دریم کال د محمود صاحب روان دی دنګ ماشاءالله دې طرف ته راخاره شوی نه دی دا خو د خیبر خر مهرباني وا او داغه خصوصي مینه وا اغا زمونږ د دې علاقې سره د تحصیلي کارټلنګ سره اغه یو لوی منصوبه دل تر وړي روان دی
نیر روستے دے پدی وچو علاقہ باندے ڈیر ازمک پہ زرخیز رخوس میں داغ دارے چی آغا نیر اغرا وست افسوس داری داغوی حکومت ختم شو او آغا ناقے چکم دی آغا داغا شان پاتے شو لے آغا اوبوس خوڑونو تا بئیگی دا پیپل پخوڑ کی بئیگی دا شموزو پخوڑ کی بئیگی دا بابوزو پخوڑ کی بئیگی او خلکو تا ڈیر تکلیف تے بیا خلکوی افسوس ارمان دے چی خیدر خان پا حکومت کی راشی نو دا ناقے بنگوشی او سر دا روڑونو چکم نمگڑی پاتی دی دا بنگوشی دوی پا دی اوہ کالا کی پا یو ناقا باندے کارن دے کڑے آغا اوبا داغا شان پا زول بئیگی خاص شوکت صاحب آخری سوال دا کوم چی سوال دن لرم چی لکا آئندہ الیکشن کمرا روان دے پا دی کستا اس خیال لیتا سو آئے الیکشن لڑاوی دو تو گدری دلو پروگرام شتا یا نشتا یرا خواہش مکی گی خلکا دا الیکشن آغ زیت رسیدلی دی چی آغا دا عام سڑی کار ندے دے دا اوز غواری کرونونا او دا کرونون خبری دی نو دا اوز دا عام سڑی کار ندے او خپل منڈا چی سون را نکی گیا با دا خپل پاٹے دا پارکو او خپل کوشش پکو چی دا خپل پاٹے امیدوار چی آریوی آغا کامیاب کو گران قدون کو دازم سره په سیاسی وادو پروگرام کې شوکت سیم ناسو چې د باچا خان بابا د قافلی خاص ملګری دی او د بیا خبرې تاسو واوریدلې پیسې له پتاسو اجازه تنه غواړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ